وطن د فراغت سند اخلي افغاني زلمي دادا پوهنتون ځوانان دادا پوهنځي زلمي نن د فراغت سند اخلي افغاني زلمي دادا پوهنتون ځوانان دادا پوهنځي زلمي دادا پوهنتون ځوانان دادا غشتی مودی مٹی دا هیواد ودانو په غرونو او رغو کې ګلونه کېنو ران غشتی مودی مٹی دا هیواد ودانو په غرونو او رغو کې ګلونه کېنو ځوانان دې د وطن د آبادۍ په ولولو کې راخستې ماشومانو کتابونه د لاسو کې اوس یو او بل ته مینه راشنه شوې زموږ زړو کې کیسې د ازادۍ کوي ځوانان اوس په حجرو کې دی خاوری تا اشر کو دا خار سمسورو تغرنو او رغو کی اے گلو ناکینو ران غشتی مدی مٹی دا ہی واد ودانو تغرنو او رغو کی اے گلو ناکینو یو ښکلی سپین سهار دی د مرغانو انګازی دی راویشی له خیالی خوب ستومانه پرګنی دی ښایستا په ظلمکیو جوماتونه او درې دی رګونو کې مشهور دی او په زړو کې مو جذبې دی یو والی ورور ولی بحری خواد اخبارو تغرنو او رغو کی اے گلو ناکینو رام غشتی مدی مٹی دا ہی واد ودانو تغرنو او رغو کی اے گلو ناکینو حسرو وینو را وڑی دیل زان سرا گلونا دا امن بات خوری دا نخترو ار بلونا کاری گی چم رخ کلی دا چیڑی او نخترو نختی مدی مٹی دا ہی واد ودانو پغرنو او رغو کی اے گلو ناکینو ران غشتی مدی مٹی دا ہی واد ودانو پغرنو او رغو کی اے گلو ناکینو ځوانان دې د وطن د آبادۍ په ولولو کې راخستې ماشومانو کتابونه د لاسو کې اوس یو او بل ته مینه راشنه شوې زموږ زړو کې کیسې د ازادۍ کوي ځوانان اوس په حجرو کې دی خاوری تا اشر کو دا خار سمسورو تغرنو او رغو کی اے گلو ناکینو ران غشتی مدی مٹی دا ہی واد ودانو تغرنو او رغو کی اے گلو ناکینو یو ښکلی سپین سهار دی د مرغانو انګازی دی
راوی شل خیالی خوبستو ما نپر گنی دی خایستا پزل مکیو جمعتو نا او دری دی رگلو کی مشور دیو پزڑو کی مو جذبی دی یو آل ورور ولی بحری خوات اخبارو تغلنو او رغو کی اے گلو ناکے نو رام خشتی مدی مٹی دا ہی واد ودانو تغلنو او رغو کی اے گلو ناکے نو حسرو وی نورا وڑی دیل زان سرا گلونا دا امن بات خوری دا نخترو ار بلونا کاری گی چمرخ کلی دا چیڑی او نخترو نم دا فراغت سنات اخلی افغانی ظلمی دادا پوهن تون زونان دادا پوهن زی ظلمی نم دا فراغت سنات اخلی افغانی ظلمی دادا پوهن تون زونان دادا پوهن زی ظلمی دادا پوهن تون زونان دادا پوهن زی ظلمی دا دیوا دا پوه دا جهل تر لاراولی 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 ورکی پتیار کاندی دادا رخنای ظلمی دادا پوهن تون زوانان دادا پوهن زی ظلمی ورکی پتیار کاندی دادا رخنای ظلمی دادا پوهن تون زوانان دادا پوهن زی ظلمی دادا پوهن تون زوانان دادا پوهن زی ظلمی نند فراغت سنات اخلی افغانی ظلمی دادا پوهن تون زوانان دادا پوهن زی ظلمی دادا پوهن تون زوانان دادا پوهن زی ظلمی کڑائی تحصیل دیا ڈیر پکڑاونو کی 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 بیال زائدہ پوہینا وطل قادری ظلمی دادا پوہن تون زوانان دادا پوہن زی ظلمی دادا پوہن تون زوانان دادا پوہن زی ظلمی موگ دانا پوہائی پغم ہر وقت کڑی دلیو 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 رکب مو غم نکڑی را پوڑی خادی ظلمی دادا پوہن تون زوانان دادا پوہن زی ظلمی رکب مو غم نکڑی را پوڑی خادی ظلمی دادا پوہن تون زوانان دادا پوہن زی ظلمی دادا پوہن تون زوانان دادا پوہن زی ظلمی دوی بدا ٹوپک پزائے تاسو تا قلم روڑی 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 زکای نظمونو کیستا روحانی ظلمی دادا پوہن تون زوانان دادا پوہن زی ظلمی زکای نظمونو کیستا روحانی ظلمی دادا پوہن تون زوانان دادا پوہن زی ظلمی دادا پوہن تون جنگ زہر بوئی دے ہرس
سب مرگ کو یرادا جنگ زہر بوئی دے زہر بوئی دے ارساد مرگ کو یرادا زخمی زخمی وجودی خدر ملن غواڑی واتن غواڑی پیار غون غواڑی لاست راوڑ بارم ران پالن غواڑی غم د جان دے پکار پکار دے غم دہی وات غم د جان دے پکار پکار دے غم دہی وات زخمی زخمی وجودی خدر ملن غواڑی زخمی زخمی وجودی خدر ملن غواڑی پرب تو کلپ کار دے چکتائی تجمن پاتے شو بیام بلنگار بریان برخمن پاتے شو پرب تو کلپ کار دے چکتائی تجمن پاتے شو یا بل ہاری بریان برخمن پاتے شو
لوړو زده کړو موسسې اتلسمې دورې فارغین نه هیله کوم چې د خپل لږ سره ځي او خپل منظم ډول باندې تمون سره سلم په ګډون کوي د ټولو نه هیله کوم چې تاسو حرکت وکړي او خپل قدمونه حقانیت به مو بیا ټوله نړۍ پېژني صرف چخ پل زمیر تا کلا پتمن پتی شو هیواد ساتن غاڑی بیار غوان غاڑی لاست را وڑ بارم ران پالان غاڑی غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد زخمی زخمی وجود خطر ملن غاڑی زخمی زخمی وجود خطر ملن غاڑی ایلا من سب پروا ای میڈن یا غلیا لاس پلاس مکین پام زار دشم زار خاغلیا ایلا من سب پروا ای میڈن یا غلیا لاس پلاس مکین پام زار دشم زار خاغلیا ستمبو زرگی او تقوا منم منم یارا جہاد وام لالاری اٹول جہان من لیا ہیواد ساتن غاڑی بیار غوان غاڑی لاست را وڑ بارم ران پالان غاڑی غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد زخمی زخمی وجود خطر ملن غاڑی زخمی زخمی وجود خطر ملن غاڑی اس دا خدمت اڑتیا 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 د داستا جی و سات عفات ستا دس پیچلی غزا اس دا خدمت اڑتیا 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 د داستا جی و سات عفات ستا دس پیچلی غزا دندیس پیتل سو بید دے گٹو دے سیکشن خاگک ماسلین راورا سیدن دے سیکشن ماسلین باپ راجی کو لگ پتاوکی گوچی آگئی اندر تھا پتاوکی اندر مصر مرسا کول آگئی بات زانگا منا زانگی ہے اور گیا باوی اندر آگئی گوچی کی اور لومن سر آگئی اندر تاہار کی گوچی گئی اور سو اگر نه د نورو پرته مو سې د بیسیکشن لپاره غوښتنې لا کوم چې خپل مبارک قدمونه راواخلي او په تالار کې له موږ سره ګډون وکړي هیواد ساتن غاڑی بیار غوان غاڑی لاست را وڑ بارم ران پالان غاڑی غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد زخمی زخمی وجود خطر ملن غاڑی زخمی زخمی وجود خطر ملن غاڑی ایلا من سب پروا ای میڈن یا غلیا لاس پلاس مکین پام زار دشم زار خاغلیا ایلا من سب پروا ای میڈن یا غلیا لاس پلاس مکین پام زار دشم زار خاغلیا ستمبو زرگی او تقوا منم منم یارا جہاد وام لالاری اٹول جہان من لیا ہیواد ساتن غاڑی بیار غوان غاڑی لاست را وڑ بارم ران پالان غاڑی
غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد زخمی زخمی وجود خطر ملن غواړي زخمی زخمی وجود خطر ملن غواړي اوس دا خدمت اړتیا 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 د داستا چی وسات عفات ستا د سپیڅلی غذا اوس د خدمت اړتیا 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 د داستا چی وسات عفات ستا د سپیڅلی غذا دندې سپېڅلې صوبې ددې ګټلې صوبې همدا عزت او وینو د شهید شوي آشنا هیوا ساتن غواړي بیا رغون غواړي لاس راوړ بارم ران پالن غواړي غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد زخمی زخمی وجود ښه انتظار شه نو کوټه پېرم نن د دې لسمه کړای د لمړي خان د لمړی نشته ترې نه کړا د بیا ځل چې د نګرهار اړینا د ورځ د مؤسسې اتل څه می دورې فارغ نو وګوند او پنځمن د روانه ده نو د وګوند د پیار د پاره چې باندې موږ د ورځ یو برکت شي د پیار د پاره د محترم مفتی خپل عبد الوهاب صاحب عبد الوهاب منیر صاحب د هیله کوم چې راشي د قران د نشان په سو مبارک یتونو مو وند الله هم برکت یو منور کی جناب مفتی صاحب منیر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزاك الله خير مفتی صاحب نړۍ مننه خوشحاله اوسېږي. سپینې چپنې نه نظار دا کره مسلک د ژوند نه خواږه ورکوي. پام ځان ښودنه او غرور ونه کړې ستا خاکساري تا ته هر څه درکوي. اوس هم د پروګرام په دې برخه کې د خیال رڼا لپاره د اریانا د لوړو زده کړو د ټیپ پوهنتي رئیس د تدریسی مرسیات محمد بنتور مرسود صاحبی تا بلنا ورکو چی تر دری زناشی و سپلا گنا منتا مورگی محترم محمد بنتور مرسود صاحبی سا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیاری اللہ دلون لکو دیمواسسی مشرتابه خدرمن استادان راغلو میلمنو د آریانا د لوړو زده کړو د مؤسسې ستاژران د ستاژرانو اولیا د کورنۍ غړي او د دې مجلس ګډونوال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه تقریبا دیارلس کاله د مخه د جلال آباد په ښار کې تاسیس شوی. په دغه دیارلس کلن دوران کې د پوهنتون د مؤسس په زیار او زحمت سره د استادانو په هلې ځلې او ښه خدماتو د عرضې په واسطه اوس خاص مقام لري. مخکې له دې نه چې د دغې غونډې په اړه څه خبرې کوم اجازه راکړئ چې د آریانا د لوړو زده کړو د مؤسسې بنسټګر او د آریانا د لوړو زده کړو د مؤسسې رئیس محترم عبدالحق دانشمند نیکی هیلې او پیرزونې تاسو ته ورسوم. نو دوی اصالتا د ځان له طرفه او وقالتا د مؤسسې د بنسټګر او رئیس په استازیتوب تاسې دغه د ستاژ دورې ته ستاسې د فارغ کېدو له امله د زړه له کومې مبارکي وایو. دوستانو د آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه څلور پوهنځۍ لري. دغه څلور پوهنځیو کې د ښه تخفیف په منلو سره د زموږ د ټولنې د اقتصادي وضعیت په پام نیولو سره آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه خاص پیکج او تخفیف اعلان کړی تر څو چې زموږ خلک زموږ هیوادوال او زموږ ګران ننګناریان وتوانېږي چې خپل تحصیلات ته ادامه ورکړي. نو ځکه د آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه د ستاندارد خدماتو د عرضې په واسطه او د ښه تخفیف په لرلو سره ستاسې په خدمت کې ده. دغه مؤسسه د همان د میاشتې په 15 نیټه د طب حقوق او اقتصاد پوهنځیو او د انجینري پوهنځیو لپاره جدیدالشمول محصلانو د جذب په خاطر د کانکور ازموینه اخلي. نو دغه فرصت څخه دوستان باید استفاده وکړي او د دغه تخفیفونو څخه باید مستفید شي او خپل اولاد خپل ورونه او دوستان د کانکور د ازموینې لپاره موږ ته معرفي کړي تر څو چې د ښه تحصیلي ډګر کې خپل تحصیلات سرته ورسیږي. ما هغه چې دیارلس کاله د مخه
آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه د خصوصي سکتور په چوکاټ کې کار پیل کړ. اوس مهال د آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه په مجموعي شکل سره 2001 درې اویا تنه محصلین لري چې د دې لوړې څخه شپاره سوه اته څلوېښت تنه د طب په پوهنځی کې په درس لګیا دي او بوخت دي. دغه ارقام د طب پوهنځی د محصلینو شمېر د ټول پوهنتون د محصلینو 15% تشکیلوي. نو ځکه د آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه زیات توجه د طب پوهنځی پورې مربوطېږي او زموږ فوکس د طب پوهنځی باندې دی چې زیات محصل لرو زیات استاد لرو تر څو چې ښه خدمات عرضه کړو تر څو چې هغه معیاره چې د اولادتر لپاره ضرور دی هغه باید موږ تامین کړو. ولس دورې د آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه د طب په ساحه کې ټولنې ته یې تقدیم کړې. ولس دورې چې مجموعه اته سوه شل تنه کېږي موږ خپل ټولنې ته د ځوان کادرونو په پایس د طب په ساحه کې ټولنې ته عرضه کړې چې اوس زیات شمېر یې په تخصصي پروژو کې په زده کړو بوخت دي او زیات نور ګڼ شمېر یې د هېواد د خلکو په چوپړ کې دی او خپل خدمات خپل اصولو ته او خپل خلکو ته وړاندې کوي. په دغه غونډه کې چې موږ د دې د نمانځنې شاهدان یو اتلسمه دوره نو ځکه موږ وویل چې ولس دورې موږ فارغ کړې دغه ولسمه دوره د 16 په مرحله کې او خپل عملي درسونه په اړوند مختونونو کې پر مخ وړي. دغه غونډه چې د اتلسمې دورې د معرفت په منظور موږ غوښتلې او تاسې د هغې د ګډون شاهدان اصلی په مجموعي صورت سره 1350 تنه ځوان محصلین د 16 د دورې لپاره معرفيږي تر څو چې خپل یو کلن دوره په عملي ډګر کې خپل زده کړې ترسره کړي او بیا ټولنې ته د خدمت په منظور وړاندې شي. زه ډېر زیات خبرې نه لرم فقط دو اساسی خبرو سره غواړم چې تماس وکړم. د آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه خپل ارتقایي پړاوونه په سرعت سره طی کوي. موږ غواړو چې آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه د ولایت په سطحه د هېواد په سطحه او د منطقې په سطحه د یو ښه تحصیلي بنسټ پایز تبارز وکړي چې دی د عام فارغ التحصیلان ملي مشکلات او ملي ضرورتونه پوره کړي او هم د منطقې په سطحه د بازار اړتیا تعمین کړي. موږ هوډ لرو چې د آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه د طب په ساحه کې د حقوقو په ساحه کې او د اقتصاد په ساحه کې وړ کادرونه چې دی وتوانی د خپل خلکو خدمات خلکو ته خپل خدمات عرضه کړي ټولنې ته ارائه پرته له دې څخه آریانا د لوړو زده کړو مؤسسه هوډ لري چې دی د یو ښه تحقیقي مرکز پایز باندې بدل شي تر څو چې د حقوقو اقتصاد او د طب په ساحه کې ګڼ شمېر ریسرچونه او تحقیقات او څېړنې وکړي تر څو چې هغه تړل شوی غوټې د دې څېړنو په واسطه سره خلاص شي او د خلکو لپاره اسانتیاوې رامنځته کړي. اوس مهال د طب پوهنځی چې په تدریس بوخت دي دوه برخو باندې ویشل شوی د طب پوهنځی د نارینه کمپاس د طب پوهنځی د اولادو یا ښځینه کمپاس
د اریانا د لوړښت په کوواسسه کې د فزینه څنګه په مستقلانه شکل سره فعالیت کوي. د ټول پوهنځي لپاره موږ فزینه کمپاس لرو چې هلته ادارې د ښځو په واسطه تشکیل شوی او هیله لرو چې هغه ټول اړتیاوې چې د یو زنانه پوهنتون یا کمپاس لپاره ضرور دی موږ تعمیم کړو. نو ځکه د هیواد د شرایطو په نظر نیولو سره د اریانا د لوړ زده کړو مؤسسه د ځانګړی خپل خدمات نجونو برخې ته خویندو ته ارائه کوي. نو دغه موضوع چې ستونزمنو پخوا اوس حل شوی او انشاءالله د ښځو برخه ته موږ ارتقا ورکوو او د فاکولتي په سطحه به دې ته وسعت ورکوو. د خپل خدماتو د ارزی لپاره د اریانا د لوړو زده کړو مؤسسه دوه روغتون لري. لومړی روغتون د جلال آباد د ښار په اوله ناحیه د کمپونو په ساحه کې موقعیت لري. د دې لپاره هغونی کار په شدت سره جریان لري. هیله لرو چې په نږدې څو ورځو کې دی دوباره د دې وړتیا پیدا کړي چې هم د طب پوهنځي محصلانو ته د خدمت مصدر وګرځي او هم اړوند هیوادوالو ته ستاندرد طبي خدمات عرضه کړي. پرته له دې څخه د اریانا د لوړو زده کړو مؤسسه طب پوهنځي دی د په درېمه ناحیه کې د اریانا د لوړو زده کړو مؤسسه د تدریسي روغتون په نوم سره یو روغتون لري چې ټول هغه معیارات او احتیاج د تدریسي روغتون لپاره په پام کې نیول شوی. غواړم چې هغه پالیسي چې د اریانا د لوړو زده کړو مؤسسه روغتون تیکري او عملي کوي تاسې سره شریک د اریانا د لوړو زده کړو مؤسسې روغتون دی اریانا مکمل سبسایدی منل دی. موږ سبسایدی منل دی. سبسایدی په دې معنا سره ده چې د اریانا د لوړو زده کړو مؤسسه غواړي چې د خپل محصلانو لپاره ښه زمینه برابر کړي. نو ځکه زموږ روغتونونه اول نمبر روغتون او دوم نمبر روغتون دی موږ د ناروغ څخه هیڅ نوع فیس نه اخلو. د ناروغانو معاینه په مکمل شکل په وړیا شکل سره صورت نیسي. نو ځکه دغه ښه چانس دی چې موږ خپل خلکو ته خدمت وکړو او د محصلینو د عملي درسونو لپاره زمینه مساعد د اریانا د لوړو زده کړو مؤسسې په تدریسي روغتون کې د شپې د اتاق کرایه نشته. مریضان کولی شي چې بې له جزئي ترین فیس څخه دوی هلته بستر شي او هلته د اریانا د لوړو زده کړو مؤسسې د خدماتو څخه مستفید شي. د اریانا د لوړو زده کړو په مؤسسه کې معاینات طبي معاینات لومړنۍ طبي معاینات مکمل په مجاني شکل سره شته. هیڅ نه وفیس نه لري خو هغه معاینات چې بیا مصارف غواړي نو موږ 50% دغه مصارف څخه کله د بازار سره یا د نور روغتون سره مقایسه کړو نو زموږ خدمات زموږ خلکو ته تقریبا په ډېر ناچیز او کم قیمت سره ادا کیږي. موږ غواړو چې دا اریانا د لوړو زده کړو مؤسسې روغتون لا پسې پیاوړی شي چې د یوې خوا زموږ د ټولنې اړمند خلکو ته ښه ستاندرد او معیاري خدمات ارزه کړي او د بلې خوا څخه د طب پوهنځی د محصلینو لپاره د ستاژ زمینه مساعد کړي. دوستانو اجازه راکړئ چې د اریانا د لوړو زده کړو د مؤسسې د بنسټګر او رئیس د اریانا د لوړو زده کړو د مؤسسې د علمي شورا او رهبری شورا په استازیتوب او د ځان له طرفه تاسو ګرانو فارغانو ته
چې د 17 مرحلې ته داخليږي او نن 17 دورې ته معرفي کېږي. تاسو ته ستاسو کورنۍ ته حاضر مجلس ته او د ننګرهار پتمنو خلکو ته مبارکي وایم او ستاسو د لا بریالیتوبونو هیله لرم. په درنه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وی دژن په ټولو چارو کې برلاسه ایم. وی دژن په ټولو چارو کې برلاسه ایم. څوک چې قدر د استاد او د کتاب کړي دریانا روډ د پروموسي علمي او تدریسي مرستيال فوهنمد دکتور مسعود صافي صاحب له ویناو څخه نړۍ مننه. د پروګرام په دې برخه کې بلنه ورکوو دریانا روډ د پروموسي د طب پوهنځي رئیس دکتور عبدالفتاح صدیقی صاحب ته چې دریس مخې ته د تشریف راوړي او تاسو ته د خپل ویناوې واورئ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا خير الناس من ينفع الناس. د آریانا د لوړو زده کړو موسسې مشرتابه قدرمنو استادانو 17 دورې ته د کاندیدو محصلینو او دې تالار کې ټولو راغلو مېلمنو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خوشحاله یم چې د طب پوهنځي د 18 دورې د 17 محصلانو د 17 د معرفي کېدو په دې شاندار غونډه کې تاسو ته مخاطب یم. طب پوهنځي تر اوسه پورې 178 تنه فارغ ډاکتران چې د دې د جملې څخه 103 بیا 19 او 1515 شپېته نارینه دې د خدمت په موخه ټولنې ته وړاندې کړي دي. د دې پوهنځي اوس مهال 1418 تنه محصلان لري چې 1403 تنه نارینه او 304 تنه 19 محصلین دي. اوس مهال مجموعاً 1515 تنه چې 1023 تنه هلکان او 19 تنه نجونې دي او خپل د 12 سمسترونو درسونه یې په بریالیتوب سره سرته رسولي. د 17 یو کلنې دورې ته معرفي کېږي. د طب پوهنځي تدریسي او اکاډمیک چارې د معالجوي طب پوهنځي ډیپارټمنټ په واسطه رهبري کېږي چې د فزیک ساینس پری کلینیک او کلینیک په څانګو باندې مشتمل دی. د طب پوهنځي 34 تنه استادان لري چې 14 سره یو عدد شرایط دایمي استادان او 10 سره یو عدد شرایط حق زحمه استادان دي. اجازه راکړئ د آریانا د لوړو زده کړو موسسې د معالجوي طب پوهنځي د رئیس او د طب پوهنځي د علمي شورا په استازیتوب 17 دورې ته معرفي کېدونکي محصلانو ته د هغوی د درسونو په بریالي توګه پای ته رسېدو او 17 دورې ته د معرفي کېدو له کبله د زړه له کومې مبارکي ووایم او خپلې نیکې هیلې او د مبارکۍ مراتب د 17 ډاکترانو کورنیو د ننګرهار پښتنو خلکو او ټولو هیوادوالو ته وړاندې کوم او د لوی الله جل جلاله د دربار څخه نوموړی 17 ډاکترانو ته د ژوند په ټولو چارو کې اعتدا بریالیتوب غوښتنه کوم. ستاسې د پاملرنې نه ډېره مننه. وسلام. د جناب رئیس څخه نړۍ مننه. یو لنډې ټولو والدین ته وایم چې دادا
اس حس کا شملہ گرزان دستا بچے لجامع خدمت کبینہ دا پرگام پدی برخہ کی دا والدین و اساتذہ محترم استاد پوهنوال محمد ناصر همدر ته بلنه ورکوو چې تر نری زنه شي او خپله وینا سرمونږ شریکه کړي. قدرمند همدر صاحب، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد: فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم. دا اریانا د روړ زده کړو د مؤسسې مشرتابه د طب پوهنځي قدمر رئیس صاحب او درانو پاتمنو استادانو خواږو او درته نږدې محصلینو او راغلو درانو مېلمنو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا الله شکر ادا کوم چې نن د اریانا د لوړو زده کړو د مؤسسې څخه یو سلو پنځه څلوېښت تنه محصلین د طبي معالجۍ په برخه کې د ستاج دورې ته معرفي کېږي. دا د الله احسان او د الله کرم دی چې په دوی کړی او په دوی د دوی په اولیاو کړی او په دې ټولنې کړی د دوی د فراغت مبارکي لومړی د اریانا د لوړ زده کړو د مؤسسې مشرتابه د پوهنځي محترم ریاست او پتمنو درانو استادانو او د خبو اولیاو ته او یو سلو پنځه څلوېښت تنه بادرکا با احساسه ځوانانو ډاکترانو ته وړاندې کوم مبارک مشه. د اولیا په نمایندګۍ د ټولو څخه لومړی ټولو ښاغلو راغلو مېلمنو ته د زړه له تله ښه راغلاس او ستړي مشي وایم او دستاسو پراتک باندې مو زمون غونډه شاندار کلا او موږ ته مو ویاړ راوبخلو او زمون بچی مو ونازول علامو ونازوا خوښ او کامیاب اوسئ. دستاسو قدمونه زمون لیلي په دوهم قدم کې د اریانا د لوړو زده کړو د مؤسسې د مشرتابه څخه یو جهان مننه کوم چې زموږ ځوان نسل ځوانان او ځوان کلی تر دې مهاله راورسولو چې د ستاج دورې ته یې معرفي کوي او هغه په شانداره غونډه کې معرفي کوي، د دوی څخه مننه. د درنو پتمنو سپېڅلو استادانو څخه یو جهان مننه چې د ژمي په یخنۍ کې د اوړي په ګرمۍ کې دو خپله انرژي مصرفوله او زما ځوان نسل او زما ځوانان او زما د ولس نوې انرژي دې حد ته راورسوله چې هغه به د خلکو په زخمونو باندې پټۍ ږدي او زخمونه به یې ملحم کوي، د دو څخه مننه. د دوی نیکی د دوی ښېګڼه د دوی اخلاص د ستاینې وړ دی، هېڅکله به دا زموږه د یاده ونه وځي، د دوی څخه مننه. الله جل جلاله دې په دنیا او آخرت کې نیکه بدله ورکړي. همدارنګه د یادونو وړ ده چې د اریانا د لوړو زده کړو مؤسسې چې کوم خدمتونه کړي دي هغه تاسو ته معلومیږي، په هغې باندې بحث او رڼا نه اچوم. یوازې همدومره ویلی شم چې د اریانا د لوړو زده کړو مؤسسه کې هغه قدمونه په تدریس باندې بوخت دي چې هغه رښتوني قدمونه دي او هغه د مکتب څخه یې معلمین نه دي راوستي، بلکې د رښتوني پوهنتون څخه یې استادان راوستي دي او ټول علمي قدمونه دي، علمي رتبې لري، د دوی
څخه بیا مننه چې زموږه بچانې په علمي کتلونو باندې وروزل. ما تا یو چا وویلي چې تا په زامنو باندې سرمایه ګذاري وکړه خو په داسې ځای کې دې وکړه چې هغه به ډېر په ځای نه وه. ما ورته وویلي چې په ننګرهار کې زه د لوړو زده کړو د مؤسساتو سره خبره کوم، زه یو استاد یم او ما ته د استاد شان او شوکت د هغه علمیت او د هغه د اخلاص ښه معلومېږي. په اریانا کې چې کوم استادان تدریس کوي دا د نورو لوړو مؤسساتو کې چې تدریس کوي د هغو نه یو ځانګړی برتري لري او ځانګړی اخلاص لري، ځانګړی صداقت لري او الله جل جلاله خود د نو دغه اخلاص او صداقت په خپل دربار کې قبول کړي. په آخر کې یو څلو پنځه څلوېښت تنه معنوي بچیانو تاسو ته یو مشوره درکوم، هغه دا ده چې تاسو چې کوم لباس په تن کوئ هغه سپینه چپن ده او سپینه چپن باندې دا د ډېر لرې ځای څخه معلومېږي. نو هیله ما دا در د ستاسو څخه چې دغه د سپینې چپنې عزت او بد وساتئ. زموږ هېواد کې فقر غربت دی، زموږ هېواد کې مشکلات او ستونزې دي، د ستاسو څخه مو هیله دا ده چې پرته له دې چې تاسو مادي امتیاز ترلاسه کړئ د دې ولس په تاسو باندې حق دی، د دې ولس د زخمونو په تاسو پټۍ کوئ او د دې زخمونو علاج په تاسو کوئ او د دې ولس ستونزې په تاسو حل کوئ. نو تاسو ته مو دا وړاندیز دی چې په صداقت ایمانداری به د ولس خدمت کوئ او همدارنګه په دې مبصره نه کوئ چې موږ د اریانا د لوړو زده کړو د مالجوي دین څخه فارغ شو. وړاندیز مو دا دی درته چې تاسو به په یو ځانګړې برخه کې تخصص ترلاسه کوئ، ماستری به ترلاسه کوئ، دکتورا به ترلاسه کوئ تر څو چې زموږ د پدمن ولس خدمت وکئ او زموږ ستونزې را حل کړئ او تاسو ته د هېواد وزارتونه تاسو ته د هېواد ریاستونه تاسو ته د هېواد روغتونونه منتظر دي، ځکه تاسو هغه څوک یې چې د علم په دیوار باندې مزین یې، تاسو علم زده کړئ، تقوا لرئ، دینداري لرئ. دې کې اکثریت مجبور په قرآن کریم حافظان هم دي او هغه په داسې حال کې د اریانا د لوړو زده کړو څخه فارغېږي چې هغه د قدر شرایط هم پوره کړي دي. دا ویاړ او دا افتخار چې تاسو موږ ته راوخرئ، نو تاسو دې الله جل جلاله ونازئ او تاسو دې الله جل جلاله د دنیا او د آخرت په عزت باندې مزین کړي او د اولیاو څخه یې مننه کوم چې په ډېر فقر غربت کې خپل بچي په بیس باندې دې مرحلې ته راورسول چې هغه لوړې زده کړې وکړي او دا دې نن به د ستاج مرحلې ته داخلېږي او فراغت ترلاسه کوي. د ستاسو نه بیا هم مننه. په آخر کې زه خپلو خبرو ته خاتمه ورکوم او د اریانا د لوړو زده کړو د مؤسسې مشرتابه او د طب پوهنځي محترم رئیس صاحب او راغلو درانو مېلمنو د محصلینو اولیاو او ګرانو محصلینو ته د فراغت بیا مبارکي وایه مبارک موسا اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. گرمی دا تگیا شوی یم غرونا می پشا دی، گرمی دا تگیا شوی یم غرونا می پشا دی، دستڑی جوان بلاش ارمانونا می پشا دی، تیاری دا جہالت پسرابونو باندی وجدم، تیاری دا جہالت پسرابونو باندی وجدم، سودا تا میرا وڑی کتابونا می پشا دی. لمحترم استاد حمدر صاحب سخا نڑی مننا، د پروګرام په دې برخه کې د فارغ شویو محصلانو په استازیتوب
محترم میر حمزه محمدی صاحب ته بلنه ورکوم چې دریز مخې ته د تشریف راوړي او تاسو ته د خپلې ویناوې واوروي. میر حمزه محمدی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دا هرڅه مخکې د سرور کائنات جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تلپاتې او نه هیرېدونکې تحفه تاسې ته وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د محترمو استادانو، د ګرانو محصلینو او قدرمنو میلمنو په اجازه، په لومړي سر کې فارغ شویو محصلینو او د هغوی قدرمنو کورنیو ته د دغه فراغت مبارکي وایم. په دویم قدم کې د آریانا پوهنتون د مشرتابه ښاغلي عبدالحق دانشمند څخه مننه کوو چې په ننګرهار کې موږ ته د تحصیل زمینه برابره کړه او موږ خپل تحصیل په کې سرته ورسوایو. د همدارنګه د ادارې څخه د آریانا د لوړو زده کړو موسسې د ادارې د کارکوونکو او استادانو څخه نړۍ مننه کوو چې په دغه تحصیلي دوره کې زموږ سره په ډېر زیار سره کار وکړی او موږ شکر الحمدلله اوس فارغ شو. د خصوصي سکتورونو او د فعلي حکومت اسلامي امارت څخه مو غوښتنه دا ده چې فارغو محصلینو ته د ستاژ او همدارنګه د کاري فرصتونو زمینه برابره کړي تر څو موږ وکولای شو چې هیواد ته د خدمت جوګه وګرځو. خبرې ډېرې نه کوم ځکه مشران به پاتې، نو زه بیا هم په آخره کې د فارغ شویو محصلینو ته او د دوی قدرمنو کورنیو ته د زړه له کومې مبارکي وایم. حمزه جان ته دا غالۍ چې کتاب قلم بچی ته ځکه ورکوم، کتاب په نور دی نور تیاره ختموي. ډېر زیات وخت اگر شما د ډېر قدرمن د آریانا د رئیس پیغام تاسو ته ولوستو، خو همدا اوس جناب دانشمند صاحب یو کله ته لیکلی صوتي پیغام یې موږ تاسو ته ولی غواړم چې هغه تاسو سره شریک کړم. د آریانا د لوړو زده کړو مؤسسې بنسټګر او رئیس ستاج دورې ته د معرفي کېدونکې ستاجرانو ته د دوی د بریا له امله د زړه له کومې مبارکي وایي او د هغوی کورنیو ته د مبارکۍ مراسم وړاندې کوي. فضل نن کې د آریانا د لوړو زده کړو مؤسسې رئیس یو ځل بیا د ستاجر محصلانو څخه خپل ملاتړ اعلان کړی او نظر یې څرګند کړی چې موږ به په آینده کې دغه محصلینو ته ستاجرانو ته د ښه خدماتو زمینه برابر کړو. ډېر زیات مننه. دانشمند صاحب یو مهربانه شخصیت دی او ته د محصلینو لپاره غوره خدمات او همدارنګه ډېر زیات څومره چې موږ ترې خبرېږو او پوهېږو دانشمند صاحب واقعا د محصلینو د اسانتیاو لپاره د محصلینو د فیسونو د تشکیل په دې مسله کې مطلب ډېر کوشش کړی او ډېر سایه کړې ډېر تلاشه کړې موږ ترې مشکور یو. که اوس هم د تجربونو د ویش لړۍ ده د ټولو قدرمنو او د غونډه کې د شراکتونکو نه هیله کوم چې نظم مراد کړو او دغه محصلین راځي او خپل تجربونه د قدرمن قدري پرسونل څخه اخلي. نو بیا هم د موسسې علمي او تدریسي مرستیال دکتور منصور زادي څخه هیله کوم چې راشي او محترم میر حمزه د خیرمحمد زوی د ممتاز محصل
زیورحات د عبدالمتین زوی د بی ټولګي ممتاز محصل، نصیر الله د محمد اجان زوی د اے ټولګي ممتاز محصل، نصرۃ اللہ د حکمت شاہ زوی د بی ټولګي ممتاز محصل، محمد منیر د کابل خان زوی د اے ټولګي محصل، او محمد بلال د محمد ناصر زوی د بی ټولګي محصل ته خپل لاسونه تلزیق ویشي. محمد زوی د اے سیکشن اول نمره د تبرنه ورکوو چې راشي د صافي صاحب څخه د خپل د فراغت تصدیق واخلي. ورپسې ضیاءالحق د عبدالمتین زوی د بی سیکشن اول نمره. نصیر الله د محمد اجان زوی د اے ټولګي ممتاز محصل. نصرۃ اللہ د حکمت شاہ زوی د بی ټولګي ممتاز محصل. محمد منیر د کابل خان زوی د اے ټولګي محصل. محمد بلال د محمد ناصر زوی د بی ټولګي محصل. صافي صاحب مننه. خاطر پروګرام په دې برخه کې دریانا روډ زده کړو موسسې اداري مرستیال ښاغلی تویالی امیری صاحب ته بلنه ده چې راشي او خپلو محصلینو ته د فراغت تصدیقونه ورکړي. محمد ادریس د میرویس زوی د اے ټولګي محصل. نوید رحمان د خالد زوی د بی ټولګي محصل. فیض الله د شاه بخت نذیر زوی د اے ټولګي محصل. محمد صادق د غلام محمد زوی د بی ټولګي محصل. روزی خان د سردور خان زوی د اے ټولګي محصل. نور محمد د امیر محمد زوی د بی سیکشن محصل. مولوی صاحب مننه. د پروګرام په دې برخه کې د اریانا روډ زده کړو موسسې د طب پوهنځي رئیس ډاکټر عبدالفتاح صدیقي صاحب ته بلنه ده چې راشي او خپلو فارغ شویو محصلینو ته د تصدیقونه ورکړي. د میلمنو څخه هیله کیږي چې دغه فارغ شوي وروڼه دې تشویق کړي. نورحلیم د انخان زوی د اے ټولګي محصل. محمد طیب د محمد شریف زوی د بی سیکشن محصل. مصباح الله داتا الله زوی د اے سیکشن محصل. منظور د س
سرتور زوی د بی سیکشن محصل رئیس صاحب مننه د پروګرام په دې برخه کې د موسسې د بنسټګر استازی استاد عبدالواسع باعث ته بلنه ده چې راشي او خپلو محصلینو ته دې تصدیقونه ورکړي. زکا الله د ظاهرشاه زوی د ای سیکشن محصل ثناء الله د خیر رحمان زوی د بی سیکشن محصل گلزار وزیر خان زوی د ای سیکشن محصل دو محمد زوی دو بی سیکشن محصل د پروګرام په دې برخه کې د علمي څېړنو امیر استاد محمد ابراهیم عزیزي صاحب ته بلنه ده چې د دې مخې ته تشریف راوړي او خپلو فارغ شوي محصلینو ته د فراغت تصدیقونه ورکړي. ننګیالی د عبدالمامون زوی د ای سیکشن محصل عرفان الله د امر الله زوی د بی سیکشن محصل زخمی وجود دی خاطر مرلن واړي عرفان الله د محمد قیوم زوی د ای سیکشن محصل رب تو کلپ کر دے چپتے تجمن پتیشو یاب لہری پریاد ایمل دامان اللہ زوی دبی سیکشن محصل استراتیجیک پلان د کمیټي امیر استاد قاری صاحب نصیب احمد حقیار ته بلنه ده چې راشي او خپل فارغ شوي محصلینو ته د فراغت تصدیقونه ورکړي. محمد د نورزمان زوی د ای ټولګي محصل سید عبدالعزیز د سید محمد ظهور زوی د بی سیکشن محصل زاهد الله د ګلزمان زوی د ای ټولګي محصل عبدالله
عبدالقدیر د حاجی عبدالقسیم دوی طبی سیکشن محصل مسلین راځي ډېر تاسو ته تشویق شي او همزه تشویق په موخه موږ تاسو را ټول شو زه د تشویق په موخه یوازې نه وایم چې رب دې ډاکټر کا خو غیا را د زړه زخمونه و پتا باندې ګنډم کمیټې امیر د نصاب کمیټې امیر منصور په کرزي ته بلنه ورکړه د ډپارټمنټ څخه پوهنوال غلام بیراني ولي ته بلنه ورکړو چې څو محصلینو ته خپل بنسټونه ورکړي د ایس سیکشن نه عبدالقدوس د عبدالقدوس زوی ته بلنه ده چې راشي او خپل تظیم ته راځي جنت الله د عظمت خان زوی د بی ټولګي څخه هغې ته بلنه ده چې راشي او خپل تظیم ته راځي جنت الله محمد عظیم زوی ته بلنه ورکوو چې راشي او خپل تظیم ته راځي کفایتالله دې هم مامدګي ونیسي او کفایتالله د ولي خان زوی د بی ټولګي څخه هغې ته بلنه ده چې خپل تظیم ته راځي عبدالسلام د ګلبهادر خان زوی د ای سیکشن محصل نورم تشویق کې د لاسونو په مقام باندې دغه ورور البته د خیبر پختونخوا نه راغلی دلته د اریانا لوړو زده کړو موسسې څخه یې د فراغت تصدیق ترلاسه کړ ضیاءالدین د ګلمنشاه زوی د بی سیکشن محصل عبدالحق د اسرائیل زوی د ای سیکشن محصل محمد سلیم د تلاوت خان زوی د بی سیکشن محصل استاد تشکر مننه خا د پروګرام په دې برخه کې د طب پوهنځي تدریسي مدیر
محترم سردار نور صاحب ته بلنه ده چې راشي او خپلو فارشي محصلینو ته د تصدیقونه ورکړي. عبدالستار د ظلم خان زوی د ای سیکشن محصل. ورود خدا دیار محمد زوی د بی سیکشن محصل. جلال الرحمن دی آمادگی ونیسی. جلال الرحمن د حاجی ګل رنگ زوی د ای سیکشن محصل. ہری پریا نمبر امن پتیشو رومل عبدالعظیم زوی د بی سیکشن محصل. ننګرهار پوهنتون علمي مرستیال او محترم استادانو ته هم ښه راغلاست وایم. په خیر راغلستړي بشي. پروگرام په دې برخه کې د ننګرهار اسلامي پوهنتون علمي او تدریسي مرستیال ته بلنه ورکوم چې دریځ مخې ته دې تشریف راوړي او تاسو ته دې خپلې ویناوې واوروي. محترم معاون صاحب. الحمد لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. صدق الله العظيم. دهرت سنة مخي ده أريانا بمتم درنا رهبري ده نقرحار بمتم بيولي ويعدي ودرنا مستعزان داریانا پوهنتون د طب پوهنځي زړه ته رانږدې درانه فارغان ډاکټر صاحبان، د هغوی اقارب او خپلوان، د تالار درانه ګډونوال، تاسو ټولو ته السلام علیکم ورحمة الله تعالی وبرکاته. که څه هم غونډه په وروستیو شېبو کې وه، نه مې غوښتل چې خبره وکړم، خو د داریانا پوهنتون د مشرتابه په زیات اصرار سره د دوی د مینې او د احسان نه ډېره زیاته مننه کوم. په لومړي سر کې د طب پوهنځي نه درنو فارغانو او ویاړلو ورونو ته، د هغوی کورنیو ته، د دوی درنو استادانو ته چې شپه ورځې زحمات ګاللې دي، تکلیفونه یې ګاللې دي او دغه ویاړ یې دلته ورته برخه کړې ده، او د هغوی خپلوانو ته مبارکي ویم. الله جل جلاله دې لکه څنګه چې د دوی نننی ارمان پوره شو، په ژوند کې چې نور څومره شرعي حوایج او ارمانونه دي هغه دې الله جل جلاله ټول پوره کړي. مختصر ډول ویم، په څلورګونو مذاهبو کې د یو مذهب امام مشهور عالم امام شافعي رحمه الله وایي: العلم علمان، علم دوه برخې لري، علم په دوو برخو باندې ویشل شوی دی: علم الفقه للاديان، یو دینی یو د فقه علم دی چې د هغې په توسط باندې مونږ دینی پوهه ترلاسه کوو، وعلم الطب للابدان، بل د طب علم دی چې د بدنونو صحت او روغتیا ته پکې پاملرنه کېږي. د دې نه اخوا د علوم امام شافعي رحمه الله وایي دا علوم دي سابقي، دا قسمونه دي، زه پکې لږ نور هم ورزیاتوم چې هر علم او هر پوهه او هر قسم چې باقي کې نیت خالص د الله جل جلاله رضا او د الله جل جلاله بندګانو ته خیر رسونه یې دا علم بلل کېږي.
دا پوها دا دا علم دا کفاعت بخش کیش کچیرتا یو کس زان دینی عالم بولی زان دینی علوم و طالب العلم بولی او نیتی دی اللہ جل جلالو رزان دی نیتی دی منصب و دی مقام دی ولایت و ریاست و مدیریت در راسته کولی دا کاروبار کریا دا علم ندر راسته کی اگر دی قال اللہ و قال رسول ویلی نو دا اسی ویلوی زوانا چی فارا برخه کی هیلم دی دوی ندادا چی خطل لیدونا خالص دی اللہ جل جلالو دی رزان دی فارا رو گرسی اراده داو کی چی سپیسل کسر او سپیسل علم دا غیر فارغی گما هدف می بشریت تا خدمت تے هدف می دی اللہ جل جلالو بندگانو تا خدمت تے کلچ دیو انسان صحت او روحتیا خیلی اگا بید رب العالمین عبادت کولیش کلچ دیو انسان صحت خرابی اگا بید اللہ عبادت نشی کولی اگا کسان چی معمر کسان دی مشران دی دی مونگ ویلو بید دی مونگ افتخار دی دوی دی چی مونگ دی دی دوی حدسی دی چی مونگ دنن دلتا ولار دی خطاستو دی اگوی نا مختلا وقی تو زوانه کی چی دی رب العالمین کم اس عبادت اگوی تر سرکولیش نلی پا دی عمر کی نشی تر سرکولی دا پا دی مانا بانده چی صحت دی انسان پر جوان کی تر دول روی از اشتمالی دا دا صحت چی رب العالمین یو کس دا وقی وی تاسو زوانان و بلاسون و غاندی وقی دی تاسو ویڑو کدرون و بواسطه پا اللہ جلد جلالو دا صحت خلق دا وقی کل چی اگر عبادت تر سرکی دی اللہ بندگان تا پنور اللہ رو کی خدمت کری تب کی شریکی تا دی اگه برخوالی یو برخ مستقل اللہ جل جلالو تا تا در قیل زکتا دی سبب شو چی اگر دی خدمت جوگا کی در طول سپیتسل مسلک در طول پاک مسلک در طول ویڈل مسلک اگر دی تیم مسلک دی تا سو چینل دی تی پونزی نفارق شوی ہے دیر زیاد دی مبارک در تا تا سو خبروانو تا تا سو قدرمون و مستازانو تا دیر زیاد مبارک اصل دی دی ویار اصلی عاملین دی تاسو دغه درانو مستازان دی دغه سپینگیری دی چی دی دا تور مختار پام دغه لاره کسمین کردی دی اصل ویار او افتخار دی دوی دی هیلم در ندار چرت پشوان کم دی دوی دی لار او دی هدایات خلاف کار منا کردی دو واری چی سرور بروسی گئی کامیاب بروسی گئی و دنیا و آخرت وارو که دی دغه مستازان ملاتر دی زان سر بولا رہے باقیدہ دی مستازان سر رابطہ وہ ساتھ ہے اللہ جل جلالہ ہمیشہ کامیاب او سرور بولا دی حق آیات دی کریمہ چھے مہو دوستو باقی کی رب العالمین فرمائی اللہ تا سبیدہ کلی ہے وستعمر دزمکی نا وستعمر کن فیہا او اللہ دی تا سنو گفتہ نا کی دزمک آباد اکی دزمکی بتعمیر کی او رکوانا کی کوشش ہو گئی بزمک باندے رکوانا دا دی انجینر دا دی حقوقدان دا دی اقتصاددان دا دی زراعتدان دا دی بیولوژیدان دی کیمیادان او دی دوی کار رب العالمین مستقیما ورته غوښتنه کړې ده هدف مې دا دی چې دیني او عصري علوم دا په اسلامي شریعت کې د یوې سکې دوه مخونه دي د یوې سکې دوه مخونه دي چې که چېرته د سکې یو مخ خراب وي نو هغه بل مخ هم ورسره خراب دی که چېرته د سکې یو مخ د کاره غورځېدلی بل مخ هم غورځېدلی ټوله سکه د منځه لاړه نو په اسلامي شریعت کې دا هغه اصلي علوم دي او که دیني علوم دي دواړه د اسلامي شریعت په ډېر اهمیت باندې قایل دي دواړه ډېر زیات په خپل ځای کې د ارزښت ضرور کې وي دواړه ځوانانو ته په دې اصلي علم نه فارغ دي او په دیني علم نه فارغ دي دواړو ته ډېره شدید اړتیا ده وروڼو د وروستۍ خبرې په ډول که دیني عالم دی د مدرسې شاګرد دی یوازې دې په مدرسه باندې اکتفا نه کوي یوازې دې په دیني علومو باندې اکتفا نه کوي او نه د ځان ته قره کېږي نه دې په ځان کې قبر پیدا کوي چې ما د الله او د الله د رسول اقوال یاد کړي دي دې سره څنګه چې باید د اصلي علومو نام خبر وي خلقو سره په تعامل نړۍ سره په تعامل او په کلي او ولس کې تعامل دا هم باید ورته زده وي او هغه کس چې د اصلي علومو نه فارغ دی هغه دې په خپل اصلي علومو باندې نه قره کېږي او نه دې ورته ډېر زیات په اهمیت باندې قایل دي اندازې نه زیات اگر دی پچان کی دینی ہے نہ ہم صدق اگر سوا چی قوی راسخ اسلامی عقیدہ ولن اگر کو ہر دگر کی خدمت کی ویڑے لے دے اگر دی مو افتخار دے اگر مان ٹول اسلامی امت اور ٹول افغانستان اور ٹول نگرار ویڑ کے ابھی مان من گو ویڑ دی اس سروڑی سوکالا آباد اور بازار پسیا افغانستان پہلا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د ننګرهار اسلامي پوهنتون
علمی او تدریسی مرستیال استاد احسان الله ناصر صاحب څخه نړۍ مننه. د لوړ زده کړو وزارت د دفتر رئیس قاضی مطیع الرحمن صاحب ته هم خر اخلاص وایم. د خر اخلاص تر څنګ ته هیله کوم چې راشي او زموږ فارغ شوي محصلینو ته د تصدیق پاڼې ورکړي. قاضی مطیع الرحمن جهان زیر د همایون زوی د ای سیکشن محصل. محمد عزیز دوی د بی سیکشن محصل. صلاح الدین د سمیع الدین زوی د ای سیکشن محصل. زیارمل د حیات خان زوی د بی سیکشن محصل. خوست پروگرام پدی برخه کې د ننګرهار اسلامي پوهنتون علمي مرستیال استاد احسان الله ناصر صاحب ته بلنه ده چې راشي او فارغ شوي محصلینو ته د تصدیق پاڼې ورکړي. زر رحمان د سید رحمان زوی د ای ټولګي محصل. شاه خالد و محمد عمر زوی د ای سیکشن محصل. امیر الله د عبدالعظیم زوی د بی سیکشن محصل. دا میلوانا لکه چې ستړي شوي دي نه پوهېږو. امیر الله د عبدالعظیم زوی د بی سیکشن محصل. د پروګرام په دې برخه کې د طب پوهنځي د کلینیک ډیپارټمنټ عامر پوهنوال ډاکټر سید محمد انور اکبری صاحب ته بلنه ده چې راشي او خپل فارغ شوي محصلینو ته د فراغت تصدیقونه ورکړي. احمد بلال د جان آقا زوی د ای سیکشن محصل. خالد محمد نبیل زوی د بی سیکشن محصل. زریاله د امادگی ونیسی. زریاله د گل محمد زوی د ای سیکشن محصل.
او د رئیس صاحب خاص نماینده استاد عبدالواسی بای صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او جمشید ته دې په خپل مبارک لاسونو د فراغت تصدیق ورکړي. بای صاحب مهرباني. خب با درود سلام نثار همگی، عرفای زیاد جناب محترم صافی صاحب گفتن ای کاش که امروز دانشمند صاحب اینجا می بود و ای شاگردای خود، ای عزیزای خود به دست خود تقدیر می کرد و همگی به یک جای دعا می کنیم که الله پاک دانشمند صاحب شفا بده، خداوند پاک زودتر مریضیشان علاج کنه و بیایه بخیر کل عزیزای خود پس از سر ببینم. ای جمشید جان و صدام جان یاره به تشویق شخص خود من تشویق کرده بودم یاره که باید دکتر شوم و از خداوند میخوایم که تمام که شما دکترهای شوید که دیگه مریض به پاکستان به هندستان این نیاز پیدا نکنه که برن به پاکستان تداوی خود کنن و انشاءالله شما واری شیراز که تداوی همه علت باید بکنید. زنده باشین. تشکر. البته د بایس صاحب غوښتنه فارغ محصل صدام د بریالی زوی ده ته هم بلنه ورکوو چې راشي او د فراغت تصدیق یې د بایس صاحب او معاون صاحب د مبارکو لاسونو څخه ترلاسه کړي. د غونډې نظم وساتئ اوس مخکې کوم رور شپیلک وهو دغسې عملو نه ډډه وکړي. بخښنه غواړم. معاون صاحب او بای صاحب تاسو څخه مننه. مننه مهرباني. د پروګرام په دې برخه کې د طب پوهنځي استاد محترم اجمل شینوارې صاحب ته بلنه ده چې راشي او فارغ شوي محصلینو ته دې تصدیق پاڼې ورکړي. استاد اجمل شینوارې خدای دې پوهنځي استاد محترم ډاکټر صاحب حیات الله حیات ته بلنه ده چې راشي او خپلو محصلانو ته دې د فراغت تصدیقونه ورکړي. محمد فیاض د محمد رمضان زوی د ای سیکشن محصل. سمیع الدین دی اماده اوسی. سمیع الدین د غوث الدین زوی د بی سیکشن محصل. ورونو دغه عزیزان مو لږ تشویق کوي تاسو هم د تشویق په خاطر البته دلته راغلی یاست. موږ ټول البته د دې د تشویق په خاطر دلته سره راټول شوي یو. طارق عزیز د حاجی عبدالقسیم زوی د ای سیکشن محصل. بلال احمد د احمد ضیا خان زوی د بی سیکشن محصل. شفیق خان د دلدار خان زوی د ای سیکشن محصل. دو وحدت شپې لیدمه
ایشان محسن. طارق شما طارق ورور گفتن آوا چه دی موسی معلوم داری مرستیال اغلی توریالی احمدی سیف او محترم استاد دوارا دی ورطا دی فراغت تصدیق ورکی هاشمی ستا سمد رکی ربیع الله د محمد وارث وی د اے سیکشن محصل هاشمی صاحب مننه د دې پوهنځي استاد ڈاکٹر رضوان اللہ ذہن تک بلانا دے چراشی آف کل پرکشوی محسنین ہوتا دے تصدیق پانے ہوتا واحد اللہ دا حمد اللہ زو دے بس اکشان محسن وقار احمد دو محمد اعزاز روی دو اے سیکشن محسن صالح خان دو محسن خان روی دو بی سیکشن محسن ظهیر صاحب مننه د طب پوهنځي استاد مفتي صاحب عبدالوهاب منیب ته بلنه ده چې راشي او خپلو محصلینو ته د فراغت تصدیقونه ورکړي محمد ایاز د بشیر زوی د اے سیکشن محصل عماد الدین د احسان الله زوی د بی سیکشن محسن زاهد الله د عبدالوهاب زوی د اے سیکشن محسن د دې پوهنځي استاد ډاکټر عبدالله بته بلنه ده چې راشي او خپل ورکشوي محصلینو ته د تصدیق پاڼې ورکړي مستفیض الرحمن د عبدالوهاب زوی د بی سیکشن محصل ډاکټر صاحب تشویق کړئ هلال د مختار زوی د اے ټولګي محصل شفیق الله د عبدالعزیز زوی
کمیشن محصل. عابد صاحب مننه. اوس د طب پوهنځي استاد عبدالودود جهانګیری صاحب ته بلنه ده چې راشي او خپلو فارغ شوو محصلینو ته د فراغت تصدیقونه ورکړي. امین الله د محمد ناصر زوی د اے سیکشن محصل. فصیح الدین د سید مین الدین زوی د بی سیکشن محصل. مطیع الله د عبدالحادی زوی د اے سیکشن محصل. امین الله د سید حضرت زوی د بی سیکشن محصل. جهانګیری صاحب مننه. اوس د طب پوهنځي استاد سید ارفان الله ته بلنه ده چې راشي او خپلو فارغ شوي محصلینو ته د تصدیق پاڼې ورکړي. اوس له محترم ډاکټر صاحب نظر الله رحیمي ته بلنه ورکوو چې راشي او خپلو فارغ شوي محصلینو ته د تصدیق پاڼې ورکړي. ډاکټر صاحب نظر الله. ارشاد د شاه محمد زوی د اے سیکشن محصل. صفی الله د محمد عیسی زوی د بی سیکشن محصل. چې ټول خپل ځایونو کې کېنې او مزه یې کله چې پروګرام خلاص شو ټول په شریکه وځو. صفی الله د محمد عیسی زوی د بی سیکشن محصل. وشو لال محمد د خان محمد زوی د اے سیکشن محصل. مننه ډاکټر صاحب. د ننګرهار پوهنتون استاد محترم تسل حضرتی صاحب ته بلنه ده چې راشي او فارغ شوي محصلینو ته د تصدیق پاڼې ورکړي. شیر علی خان د نورزا خان د نورزا علی خان زوی د اے سیکشن محصل. د فرید الله زوی د اے سیکشن محصل.
معاویه د عبیدالله زوی د بی سیکشن محصل. د انتظامی والا څخه هیله کیږي چې دغه کوم میلمانه چې خپلو ځایونو څخه پاسیږي دوی به بیرته په خپلو ځایونو کینوي، ځکه چې غونډه خلاصه شوه. ټول موږ تاسې ټول به وځو، ځکه دلته موږ ټول د دغه محصلینو د تشویق په خاطر سره راټول شوي یو. د پروګرام په دې برخه کې د ننګرهار پوهنتون استاد پوهنوال بیدار حبیب صاحب ته بلنه ده چې راشي او فارغ شوي محصلینو ته د تصدیق پاڼې ورکړي. مرزا محمد عبدالبصیر زوی د سیکشن محصل. عبدالمنان د اکبر خان زوی د بی سیکشن محصل. شکیب الله د سیدا جان زوی د ای سیکشن محصل. اتی کولا دی آمده اوسی اتی کولا دی سیل خان زوی دو بی سیکشن محصل. حمید الله تبارک و تعالی راشد پر سوز پر تذکر لاسه کی حمید الله
سلیمان ته بلنه ورکوو ترڅو خپل تذکر ترلاسه کړي. سلیمان کامل خان سیکشن محمد امراض وحدت حکومت امجد خان شمس تیمر خان زوی حمید الله د محمد ایاز خان زوی د بی سیکشن محصل
صاحب محمد خوري د ای سیکشن محصل. او خپل ورور ته د خپل مبارک لاسونو تصدیق ورکړي. قاضي صاحب الشريف.
دنیا سر خلال زوی د بی سیکشن محصل پروگرام په دې برخه کې د اړینو وروسته پر موسې د وزارت نمائنده ډاکټر صاحب محمد نعیم غوري ته بلنه ده چې راشي او فارغ شوي محصلینو ته د تصدیق پاڼې ورکړي. زازه د ګنبدي مروې د بي سیکشن محصل Thank you.
نصير الله د محمد جان په تبلنه راشي او خپل استایلی ته واخلي د موزیل میو تدریسی معاونیت د نننې غونډې د تدویر کمیټې د غړو هلې ځلې او زیار ستایي او په ستایلیکونو یې تقدیروي. د موزیل میو تدریسی مرستیال محترم پوهنمند ډاکټر مسعود صافي صاحب ته یو ځل بیا بلنه ورکوو چې د سټیج مخې ته دې تشریف راوړي او نوموړي ستایلیکونه وویشي. مالی او اداري مرستیال ښاغلی تولیالی امیري صاحب ته هم بلنه ده چې راشي او د صافي صاحب سره د یو ځای خپل واسنیو ته د ستایلیکونه ورکړي. مصطفی عبدالرحمن صافي ډاکټر صاحب مصطفی عبدالرحمن صافي شکیر تبلنه چراشی او د ماول صاحب څخه د خپل ستایلیک واخلي.
او د دې پونځي رئیس سپتره د اعزاز پر دې پر سر کې
ستاجر ډاکټر ته بلنه ده چې راشي او خپل استادان دې په ډالۍ ونازوي.
پوهنمل استاد عمران احمدی ته بلنه ده چې راشي او خپل ډالۍ نه ترلاسه کړي. استاد محمد آصف سروری ته بلنه ده چې راشي او خپل ډالۍ نه ترلاسه کړي. سروری صاحب شته. استاد صاحب عرفان عرفان ته بلنه ده چې راشي او خپل ډالۍ نه ترلاسه کړي. نور محمد جنبش د محصلانو چارو مدیر ته بلنه ده چې راشي. ډاکټر صاحب نظر الله رحیمي ته بلنه ده چې راشي او خپل ډالۍ نه ترلاسه کړي. محمد صادق د بی سیکشن ستاجر ډاکټر ته بلنه ورکوم چې راشي استادانو ته دې ډالۍ ورکړي. جاوید کریمی د آی ټی برخې مسؤل ته بلنه ده چې راشي خپل ډالۍ دې ترلاسه کړي. جاوید کریمی ډاکټر صاحب عنایت الرحمن هیله کیږي چې هغه د سټیج سر ته تشریف راوړي. ډاکټر صاحب عنایت الرحمن مرتضا حمیدی صاحب ته بلنه ده د منابع بشري عامل چې راشي او خپل ډالۍ دې ترلاسه کړي. د موسسې د علمي څېړنو عامر استاد محمد ابراهیم عظیمي صاحب ته بلنه ده چې راشي او خپل ډالۍ دې ترلاسه کړي. نشرات مدیر فاضل وهاب ته بلنه ده چې راشي خپل ډالۍ دې ترلاسه کړي. د موسې د ستراتیژیک پلان عامر فری صاحب نصیب احمد حقیار ته بلنه ده چې راشي او خپل ډالۍ دې ترلاسه کړي. موسی د ګردانو قومندان مطیع الله ته بلنه ده چې راشي او خپل ډالۍ دې ترلاسه کړي. نوریاده امیری
دوائی نویس او مطلب بیا عکس مراسم په شریک سره موږ تاسو مطلب او د دوائی د پاره فادرمن مولوی صاحب نصیب احمد حقیار صاحب باندې ورکو چې زموږ د ننې ګوند په دوائی سره کار کول سره حقیار صاحب حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود شریف ہوئے کہ یو واری ہوئے ممکن سونش اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله دير محتاج رب بلا سنه اللهم يا رب الأرباب يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب والأبصار يا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرغ المخزونين أغثني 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 توكلت عليك يا رب وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواد يا باسط يا كريم يا ذي الطول يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان نفحني من كبن الفتى خير تغنني بها عن من سواك إن تستفتح فقد جاءكم الفتح اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معين يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك واحفظني بما حفظت به الذكر وانصرني بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير اللهم اجعله في آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله نطول في أدوار دي مبارك الذي تلمت بخدمة مصدر قدير اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار یو پنځه دقیقې نور هم وزغمئ قدرمنو میلمنو محصلینو سره د موسسې رهبري غړي یو ګډ تصویر وباسي د خولۍ پورته کولو مراسم به ترسره کېږي او د هغې نه وروسته به ورو ورو آهسته آهسته به رخطیږو ودانو سې د محصلینو هیله کوم چې دواړه سیکشن ته دلته راشي او موږ سره نن د فراغت سند اخلي افغاني زلمي دادا پوهنتون ځوانان دادا پوهنځي زلمي نن د فراغت سند اخلي افغاني زلمي دادا پوهنتون ځوانان دادا پوهنځي زلمي دادا پوهنتون ځوانان دادا پوهنځي زلمي دا ډیوا د پوهې دا جهل ترړا راوړي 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 ورکی په تیارې کاندي دادا روخنای زلمی دادا پوهنتون ځوانان دادا پوهنځي زلمی رکیب تیارې کاندي دادا روخنای زلمی دادا پوهنتون ځوانان دادا پوهنځي زلمی دادا پوهنتون ځوانان دادا پوهنځي زلمی نن د فراغت سند اخلي افغاني زلمی دادا پوهنتون ځوانان دادا پوهنځي زلمی دادا پوهنتون ځوانان دادا پوهنځي زلمی کړای تحصیل د یاد ډیر په کړاوونو کې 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 بیا لزای د پوهینا وته
عبدالقادر زلمی دادا پوهن تون زوانان دادا پوهن زی زلمی دادا پوهن تون زوانان دادا پوهن زی زلمی مگدانا پوهای پخم هر وقت کنی دلیو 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 رکب مو غمو نکڑی را بڑی خادی ظلمی دادا پوہن تون زوانان دادا پوہن زی ظلمی رکب مو غمو نکڑی را بڑی خادی ظلمی دادا پوہن تون زوانان دادا پوہن زی ظلمی دادا پوہن تون زوانان دادا پوہن زی ظلمی دوی بدا ٹوپک پزائے تاسو تا قلم روڑی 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 زکای نظمونو کیستای روحانی ظلمی دادا پوهن تون زوانان دادا پوهن زی ظلمی زکای نظمونو کیستای روحانی ظلمی دادا پوهن تون زوانان دادا پوهن زی ظلمی دادا پوهن تون زوانان دادا پوهن زی ظلمی غشتی مودی مٹی دا هیواد ودانو په غرونو او رغو کې ګلونه کېنو ران غشتی مودی مٹی دا هیواد ودانو په غرونو او رغو کې ګلونه کېنو ځوانان دې د وطن د آبادۍ په ولولو کې راخیستې ماشومانو کتابونه د لاسو کې اوس یو او بل ته مینه راشنه شوې زموږ زړو کې کیسې د آزادۍ کوي ځوانان اوس په حجرو کې دی خاوری تا اشر کو دا خار سمسورو تغرنو او رغو کیه گلو ناکینو ران غشتی مدی مٹی دا هیواد ودانو تغرنو او رغو کیه گلو ناکینو یو ښکلی سپین سهار د مرغانو انګازې دي راویش له خیالي خوب ستومانه پرګنې دي ښایستا په ظلمکیو جوماتونه او درې دي رګونو کې مشور د یو په زړو کې مو جذبې دي یو وال ورور ولی بهری خوا تخپرو تغرنو او رغو کیه گلو ناکینو رام خشتی مدی مٹی دا هیواد ودانو تغرنو او رغو کیه گلو ناکینو حسرو وینو را وڑی دیل زان سرا گلونا دا امن بات خوری دا نخترو ار بلونا کاری گی چم رخ کلی دا چیڑی او نخترو باد بش زخمی زخمی ویران افغانستانا بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستانم
بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان منم دخ کلا گانو میری رب دیرا تا جوڑ کلا منم دخ کلا گانو میری رب دیرا تا جوڑ کلا اواز لے گتا پدرس جہان افغانستان اواز لے گتا پدرس جہان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان پغیگا کی دی داسی قهرمان بچی روزالی پغیگا کی دی داسی قهرمان بچی روزالی تکوی دا عبدال و میرویس خان افغانستان تکوی دا عبدال و میرویس خان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان سنکی دی تهر یارو خلق بلان دی مقابل کی سنکی دی تهر یارو خلق بلان دی مقابل کی جوانان لگئے لگئے درنا قربان افغانستان جوانان لگئے لگئے درنا قربان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان حالاتو که هر سمرا تطریخی گرز ولی حالاتو که هر سمرا تطریخی گرز ولی خمونت محترم یه قدر دان افغانستان خمونت محترم یه قدر دان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان سستور لا افق مل منا در سرم لدی سستور لا افق مل منا در سرم لدی تلون که بدی سم کندی روخان افغانستان
راتلون کے بدی سم کندی روخان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان نصرت و فتح المبین از در رحم و نمت شامی سیارخ با صبحی درخشان و مد شامی سیارخ با صبحی درخشان و مد پیروزی دشمنی دین و وطن کاخ سیاهی ظلم دشمنی دین و وطن کاخ سیاهی ظلم شد به زمین سرنگون شعله ایمان آمد شامی سیارخت به صبحی درخشان آمد شامی سیارخت به صبحی درخشان آمد پیروزی شکری خدا رو بکن کنتو توازو همیش مزرع خشکی در رو دی خروشان اومد شامی سیارخت با صبحی درخشان اومد شامی سیارخت با صبحی درخشان اومد پیروزی شامی سیارخ با صبحی درخشان اومد شامی سیارخ با صبحی درخشان اومد پیروز